أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. برادران یا خبر یو کې گزارشات یو ک ز بندور ای تاسو زریه سره دا ټولو ناظرین ته دا گزارش وکم چې اف ای آر حوالی سره عجیب عجیب خبرې دې لایي کی بهر حال دوی اول دا شی اقدام خو پاتې ولګیدل اور مو نه بالکل یا گبروی نه یو دو حکومت کوم کورونه دی هغه بخپل کورونه کوي مو خپل کومه ذمہ داری دی هغه مو خپل ذمہ داری پورا کو لحاظ ای گبرای والی هیڅ ضرورت ته نشته دی اور مو به صرف دوره وای چې د ایف ای آر حوالی سره خبرو کول سره ضرورت یا نه و مثلا بهرحال جوانانو دا معامله را واخیستله خو دې باندې دوره زیات زوري شاید نه دی اصل شاید زوري شاید دا دی چې په کار دی همغه طرف ته مو تاسو ټول کورمیال څوره جوانان یو څوره مو مشران یو څوره مو دلته تنظیمونه دي نه دي او ټول اخشي طرف ته متوجه شو هغه شای هغه مو تاسو حقوق دي چې هغه کې ډیر زیات خصوصي به وایم ذکر به وکم هغه حقوق چې هغه واجی نه د گذشته څو دهایو نه د شیا سنی فسادات ور باندې جوړیږي څوره پورې چې هغه مسایل حل نه وي وتلی ور پورې به دغه وړه وړه ایشوز هغه نه به حکومت تماشا جوړه کی یو مسله جوړه کی هغه نه هغه خاتمه نه وي بیا بله جوړه کی بیا بله جوړه کی اصل څه کوم وایم تاسو د کرمې زه وایم چې گذشته څوره دهایو نه مسالې نه جوړې شوي دي هغه ځمکې حقوق دي اور بدقسمتۍ سره ایمو اکثر جوانان جذبتی شي مشرانو پسې زیاړي کوي چې یو مثلا دو مشران دسې دو دسې دو دسې اور زیا اکثر اوس خیر ما خو هیڅ تیم میټینګ وغیرہ تیم ونه غواړي په دین مخ کې څوره میټینګ شوي دي که هغه هغه وخت کې کوم جی او سی او جنرال عباسی او هغه سره ویا ما اوس پورې یو مشر نه دلیل لا زړه ستایم چې هغه چېرته دسې وړه خبره کړي او خپل حقوقو باندې چېرته سسته ویلي ما خپل لیدلی دي اور نور څوره ایمو تاسو مسالې وې بلیچخیلو حوالې سره ایمو مشران کله دغه نه څي هغوی د خپل موقف ډیر مضبوط اور هلته د ډیره تګړه خبره وکړي اوس پاته ولګېدله مخکې مویا اول جذبتي و مو به د ګیلې مشرانو نه کولی چې نه ایمو مشران هغوی د قوم کوم موقف دی هغه د هغوی ته صحیح ښیي نه خو چونکې مو خپله دا کله تجربه وشوله هغوی د ټیک ټاک خبره وکړي اور مټیم نه د هغه ځکې جواب ته یو ته یا هانه یای بل ته یا هانه یای اصل کې عادل خدا شی نه وی کنه چې یو یا خپانه کې بل یا خپانه کې بهتره طریقه دا دی چې کله غوړی چې دلته یو پایدار امن جوړ شي هغه دپاره دا دی چې ظالم ته په کار دی وویلی شي چې ته ظالم مې اور کوم مظلوم دی په کار دی هغه ته هغه حق ویر کړلی شي عادل دا شی قایم کیږي دغه شی نه چې ته چې دوی یوه ورځې خبره دی نن انجمنو تحریک په یو ځای راغلو مثلا هغوی ته یوه خبره وکړي اغزی نه مثلا زه ډیر زیات خصوصیات سره یم چې هغه سره ټول علاقې امن تړلی دی د بلیچخیلو ځمکه دی بلیچخیلو والا مثلا مشران روشي د سنټر کورم والا کسان څه کله روشي هغوی سره ته یوه ژبه کوي دوی سره بله ژبه کوي زه به ډیر زیات وایم چې دا بالکل دغو معاملو کې حکومت فریق جوړ شوی دی ایف آی آر وغیره دوی څه مسالې نه دي اصل مسایل یې مو تاسو دغه دي چې هغه سې مو تاسو ټولو د علاقې امن تړلی دی امن وینې مو تاسو به بیا ټول مسایل حل وي ټول مسایل حل امن کې دی خو زه د یم څه بدقسمتۍ سره مو دلته څوره ادارې دي اور حکومتی څوره دلته کسان دي هغوی خپله مو ته دغه درد سر جوړ کړی دی پته نشته څه ویلې دا مو ته مسایلو حل نه جوړیږي گزارش به زه یوه دا خبره وکړم گذشته کوم دینه مخکې بریګیډیر و اختر علیم مسلسل مسلسل ورسره میټینګز به و مشران بیا هغه بنده هغه خبره کوله چې بلیچخیلو مسله ضرورت څه هم نه څه مو بلیچخیلو مسله حل نه وي کړي اور مو بوته له حل کولې دپاره تا سره بل څه حل دی که هغه ذات مال نه علاوه بل ښه طریقه خو تا سره نشته دی دا خبره شاید هغه ته بیا واوري هغه بیا دغه خبره واوري انشاءالله مو ته یقین دی چې هغه څه طریقې سره ورته وبرسیږي هغه به ویله چې دلته کمیشن والا روان دي ما ته اوسه پورې هغه خبره دغه یاد دی من مثلا نن نجف د بریګیډیر دینه مخ کې هغه دا شی خو نه دا وزه دا شی کوي چې هغه هغه بریګیډیر تاسو سره کومې وعدی کړي دي هغه هغه دي او زه تاسو سره یو بله یعنی مطلب دا دی دوی خپلو منځو کې صحیح طریقې سره انډرسټینډینګ نشته دی چې هغه وایي چې هغه کومه پالیسي وه هغه بیل شی وو زه درته دسې یم یعنی دا سوالیه نشان دی واقعا قابل غور یې واقعا دی چې هغه هیڅ هغه ویله دوو میاشتو کې به نه نه کمیشن والا راشي و آرمی کمیشن کی وی هغه به بیا دا ټول علاقہ دا وکی دا وکی دا به وکی تاسو ته ډیر مسالې حل راوځي خو بدقسمتۍ سره اوسه پورې ذرا برابر حل نه راوتل مو ټول سبیلا میا میټینګ را وخت دی ان شاء الله د سلسله به مزید وی او هیڅ کوم دباو نه شي کولای دین بیغام اوسی کا هر څورو کوشش وکي دا حکومت د څورو هتکنډ استعمال کی ذرا برابر به
یو جوان یا سره یو را کی بیا ته تیر نشي خو بس مو اصل مسائل حل هغه مو ازمکو والا مسائل دي یقینا چې څوره پوری دار ته حل نه شي یوره پوری امن ممکن یو سره څه امکان لري ته لہذا مو بھرپور د دې پر مهمیا شروع کوو بقاعدګۍ سره شروع کوو کلی کلی کې به خلک یې اعتماد کې خلو حکومت باندې به پرېشر اچو چې مو بلچخیلو سامې څوره شاملات څوره ځمکې دي هغه په کار د کاغذات مال بیس باندې متحل کی بلچخیلو مسله د حل نه دی کړی کتو اس دال ته د دفعه 144 خلاف اف آی آر خبره کوي ظالم دوره سوچ خو خپل ځان سره وکه گذشته دوه درو کالو نه ای بلچخیلو ځمکې کیا ته بقولې د کوم ڈی سی د فهد دے ایس مال تے ایف آئی آر دفعہ 144 مال گالا دی پو باوجود بو آلتا کار کی دلو بیا بو چو شکیات تے روڑا لی دی پو بیاویلا چا موی تو سو آلتا محرار لگوالے دیں چا غصر سامان وڑی ما با دا خبر ماو تا کردے کدے شی چوک مشرانو یغا بی ما دی خبر گواہی آوا کی سماو تا ویلا چا زخو دس ڈی سی یا دس بریگیڈیر یغا تو بیا مقام چشو چا کل تو یو آرڈر وکی یو محرار تو آرڈر متوی دو دیر دسی سوالیا نشان دے اور ووس بیا دا کرونا څه کله سٹارټ و ڈی سی آفس کې و ایکټنګ یې وکړو دی ویله ای سادی والا ای سی ته دا شی فایل په ځمکې وشتلو تی څه آرډر مو دی ویلو کې دوری څه چو کار کوي دلته ټول دنیا یې کرونا والا مصیبات کې واغو ټیک ټاک هلته کار شروع کړی دی هلته دفعه 144 مخالفات نه بل څه نه بلکې تو ته ټیک ټاک سپورټ حاصل دی اور دلته یو کاس شهید شولو د خپلې خیلخانې عقلو ته بالکل وارث وو هغه بچیان پاتې شول روغه متمحنه شهید شوله او یمو تشویش ته یقینا ډیر زیات تشویش مده چې ابتدا وش ولا ډیر ټیم بعد ابتدا وش ولا دغه دمه کې اور مختایا می هزار اوندي سبان به مجلس شروع کی مو تشویش دغه معاملې باندې څه خوکا سبیل ایام ازادي خدا نه خواسته دا شي چې ته عذاب دوباره ته جوړ شي مو بیا چانه ډیماند وکړو اور د سره کا چوک حکومتي څورو کسان یو غوي یمو دغه مظاهره حواله سره غوي کې غم او غصه وي نو حق لرو کومې وا خبره غلطه کړې وي خو په کار داده کنه چې تر توضحات وکړه کومې وي خبرې اوس پورې وضاحت شاید کومې وي دمکي سہولت کار وي او چو مثلا دمکي کړي سینکړو به ګناه سیلی وي او کې زیاش ولې کسان شهیدان شول ځنه دسه زخمیان دي اوس پورې پرته دي یغوی اوس پورې هم ته پاده نه ولګي چې حکومت ته یغوی نه رپورت عام کړلو نه دی یغوی ته چا وکړ دین علاوه خود اعتماد په کار د کچو غوړی مو ټول محب وطن پاکستانیان یو دا ټولې ادارې مخبل ادارې دي خو شر خدا دې کنه چې الکابل او رزمیا د ذکر وکړلو تاسو خیال لګ خپل کسان په کار د حکومت نه د مطالبه کو چې دا کسان خو لګ خپل ځان پسې نږدې کوي کنه اوس پورې دا څوره دا کسان دي چې هغه د تاسو نه بیزار دي هغه تاسو زه به داسې وایم چې یوه پالیسي په تحت دغه کسان د تاسو خپل ځانونه اوریا کوي ته لہذا به زه به خپلې خبرې را خاتم کوم دی خبرو سره شکرګزار یو غو ټولو کسانو چې چا سوشل میډیا باندې دا خبره مظاهره حواله سره دین علاوه دا نور اف ای آر حواله سره دا خبره او چال کړله یو غو شکرګزار یو دین ډیر زیات شکرګزار یو د خپل انجمن حسینیه سیکریټری سردار جی او د تحریک صدر عبید اغا جی دا غو ټولو شکرګزار یو دی سره سره مسلسل سره رابطې کی دی و غو خپل یغوی رهنمای متحر مشاد پر حاصل ده و مو غوریات د کوم اتفاق و اتحاد سره شي اور اتفاق و اتحاد سره مو تاسو ټول مسائل حل شي مو تاسو ټول مسائل حل اتفاق او وحدت کې ده و ټول شکر گزار یو پروردگار عالم نه دعا گوی ای سو خدای ایمو ټول جوانانو ته ایمو مشرانو ته ایمو د څور عدالت نيزي تنظیمونه دي خدای ټول ته د پاکستان عین زیر نظر مو ته خدای توفیق راکې چې مو خپل حقوق واخلو اور ټول ته خدای د خپل کام اور د دین د مذهب خدمت کول ټولو ته خدای توفیق ورکړي.